بلا خبره یې ټول زموږ چې کوم سیاسي مخالفین دي موږ ته یې بل وسیله وزیران کړه جلسه وا نو به تاسو ډېر کم کسان بدلي وو د آی بی د کم چې انټیلیجنس ریپورت دی هغه کې تاسو ګورئ موږ د شکه در او د تنګي چې کوم هلته هم د ایم پي حارث خان په قیادت کې تللي وو د دلته هم د ایم پي صاحب په قیادت کې تللي وو خو زموږ چې د ایم ایل اے صاحب چې کوم ملګري وو او قیادت وو نو ارشاد خان د تنګي صدر او موږ د شکه در سره ملګري عادل بھائی او دغه رنګ نور ملګري وو نو موږ چې کوم ریلی بوتلې وو کومه قافله کوم خلک موږ سره صرف د ایل اے تاسو سره ودی وو نو هغه انټیلیجنس ریپورټ وګوري صرف د دې زمونږ د یو څو ورکړو تقریبا د 300 د هغې ریپورټ مطابق باقي خو زمونږ ډېر زیات خلک وو نو د دې خبرې زما مطلب او مقصد دا شو چې مشر خو شیخو عالم یاد کړ او ایم پي عالم یاد کړ او دلته یو بله پارټي شته خو زه هغې ته یم چې روان وم چې به تاسو موږ سره په ایل اے تاسو مقابله نه کولی او نه به سره په پي کې سر او په پي کې چپل مقابله کوئ تاسو نه شئ صرف په خپل ملي یم کنسول په شیخو عالم سره مقابله کې په هغې کې ومې نو په هغې کې له نوو ګټنو چیلنج نظر کړو پایله کې زموږ یو چیلنج